افغانانو ته د اشرف غني ارمان راغی. پاکستان بیا طالبانو ته ګپ ورکړ. هند ته د افغان سوداګرو صادرات او وارداتو ته اجازه نه ورکوي، خو خپله بیا مرکزي آسیا ته آزاد تجارت پیل کړ. پاتې معلومات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. ولسمشر غني چې تل به یې ویل تر هغه پورې مرکزي آسیا ته د پاکستان صادرات او وارداتو ته اجازه نه ورکوي تر څو چې پاکستان د هند سره د افغانستان آزاد تجارت ته اجازه ورنه کړي، چې تر ډیره همداسې شوي هم و. پاکستان سره بالمثل عمل کاوه. تازه خبر دا دی چې پاکستان وایي په لومړي ځل مو د افغانستان په لاره منځنۍ آسیا ته د صادراتو زمینه برابره شوه. په روسیه کې د پاکستان سفیر شفقت علي خان وایي چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمنېدو سره په لومړي ځل یې هېواد ته د افغانستان له لارې منځنۍ آسیا ته د صادراتو زمینه برابره شوې ده. نوموړي د دغو صادراتو سطحه نه ده په ډاګه کړې، خو ویلي دي چې دا صادرات د پام وړ دي. پاکستاني سفیر د روسیې ټاس خبري اژانس ته وویل چې د افغانستان له لارې منځنۍ آسیا ته د پاکستان د صادراتو لیږد شاوخوا یوه میاشت وخت نیسي. د طالبانو حاکمې ادارې او پاکستاني حکومت په دې اړه د کومې هوکړې په اړه جزئیات نه دي ورکړي. پاکستان له ډېرې مودې له افغان ترانزیت څخه د ورته استفادې هیله لرله، خو د افغانستان حکومتونو ورسره موافقې ته نه رسېدل. د افغانستان بې واکه شوي ولسمشر محمد اشرف غني یو ځل په دې اړه ویلي وو چې پاکستان نه یې منځنۍ آسیا ته د لارې ورکولو په بدل کې د هند سمندر ته د لارې اخیستو شرط وړاندې کړی. د طالبانو د حاکمې ادارې د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقی په یوه مرکه کې پاکستان ته د یادې لارې د ورکولو د هوکړه لیک د موجودیت یا څرنګوالي په اړه له جزئیاتو پرته وویل چې پاکستان هم افغان صادراتو ته د ترانزیتي لارې د ورکولو ژمنه کړې ده.